د قرآن کریم د ترجمې پنځم درس سورة البقره 14 نمبر آیات. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. وَإِذَا او کله چې قیل وویل شي لهم دوی ته یعنی منافقانو ته آمینو چې ایمان راوړئ کما لکه څنګه چې آمنا ایمان راوړی دی الناسو نور خلقو قالو وای دوی یعنی منافقان وای انؤمنو آیا ایمان راوړو مونږ کما لکه څنګه چې آمنا ایمان راوړی دی السفهاء ناپوهانو یعنی مؤمنانو ته دوی ناپوهان وایي. الا خبردار اوسئ، الله تعالی فرمایي الا خبردار اوسئ، انهم بشک دوی بشک دا منافقان هم دوی السفهاء ناپوهان دي. ولكن او لیکن لا يعلمون دوی نپوهیږي په ناپوهۍ خپلې. دوی فکر کوي چې مونږ ډېر هوښیار یو خو هم دوی ډېر قمقل دي. وَإِذَا او کله چې لقو ملاقات وکړي دوی یعنی منافقان الذین د هغو خلقو سره آمنو چې ایمان راوړی دی قالو وای دوی آمنا ایمان مو راوړی دی. وَإِذَا او کله چې خلو یوازې یعنی ځان ته شي الی شیاطینهم د شیطانانو خپلو سره یعنی مشرانو خپلو سره قالو نو بیا وای دوی انا بشک مونږ معکم ستاسو سره یو انما بشک همدا خبره ده نحنو چې مونږ مستهزئون مسخرې کوونکي یو یعنی د مؤمنانو پورې مونږ ټوقې کوو. الله تعالی یستهزئ بهم جزا د مسخرو ورکوي هغوی ته ویمدهم او مهلت ورکوي هغوی ته فی طغیانهم په سرکشۍ د هغوی کې یعمهون په داسې حال کې چې دوی حیران دي په خپل کار کې. اولئک دغه منافقان الذین اشتروا هاغه خلق دي چا چې اخیستې ده الضلالة گمراهی بالهدى د هدایت په بدل کې فما نو نکړه ربحت ګټه تجارتهم تجارت د دوی وما كانوا او نو دوی
او نو دوی مهتدین لار موندونکي حق ته. مثلهم مثال د هغوی یعنی منافقانو کمثلی پشان د مثال الذی استوقد د هغه چا دی چې بلی کړو نارن اور فلما نو کله چې اضاءت روخانه کړل دغه اور ما حوله د هغه شاوخوا ځایونه ذهب نو واخیستلو الله تعالی بنورهم نور یعنی رڼا د هغوی وترکهم او هغوی پریښودل فی ظلمات پتیارو کی لا یبصرون داسې چې هیڅ نه ویني. هرې خواته د کفر تیاره خوره وه، د خلکو نه لار ورکه وه. نبی علیه السلام د اسلام ډیوه بله کړه. کله چې شاوخوا رڼا او روښانه شوه، صحابه کرامو د دې رڼا نه ګټه واخیسته، سمه لارې پیدا کړه او ایمان یې راوړو. مګر منافقان نفسي خواهشاتو ړانده کړي وو، سمه لارې پیدا نه کړه او د پخوا غوندې د کفر په تیارو کې داسې سرګردان او حیران پاتې شول چې هیڅ نه ویني. باید واضح شي چې د منافقانو څخه د بصیرت د نور د اخیستلو او د دوی په تیاره کې د پاتې کېدلو مسئولیت په خپله د منافقینو په غاړه دی، ځکه چې الله تعالی د هغه بنده څخه د بصیرت نور اخلي څوک چې په خپله نه غواړي، حق نه غواړي، د هدایت په ځای ګمراهي خوښوي او د نفسي خواهشاتو او غوښتنو غلام او بنده وي. سمون کاڼه دي، سمون کاڼه دي، بکمون ګونګیان دي، عمیون ړانده دي. فهم نو دوی یعنی منافقان لا یرجعون نه راګرځي بیرته د ګمراهۍ نه، یعنی د حق ته اوریدلو دپاره منافقان کاڼه دي، حق نه اوري، او د حق د ویلو دپاره ګونګیان دي، یعنی حق نه وایي، او د حق د لیدلو دپاره ړانده دي، یعنی حق نه ګوري. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين.